زمون په مارکیټ کې څه خلاص پیدا نشته نه ته غواره او دا هم د 5000 4000 څه دی یا صحیح دا خبره دا غین هم سی واغړتي دا خو پنځیش پټه به تقریبا ها دا خو پنځیش پټه پوری ها دا 25 پټه پچی او دا خو 20 پټه دا ما چا Yeah.